Oh, that's so true. Baba Allah de up. The video kita suvina chi Ismail shahid dir ziyad jali. The jada waja sada aw da suk wa pat shwe de chi Ismail shahid do na jali ka social media bani ta su da wu khugurai. No dir ziyad shir kegi. Zaba ta stuvi ma da kam kas da kam ta swir chi ta sta bara war sarak kari da de Ismail shahid trade. Aw haga wa fat shwe de aw da gina fas Ismail shahid chi kam de aga pa mal kishta hum na pa England ke de. No dir ziyad jada kawi awai chaya baba zista na dir ziyad lari ma. Zukhu ta la dertle hum na shama no kama jada andas ki chi kam de khpal pegam haga I record kade de. کته سو ګورې زه بداوی مچ اسماعیل شاید دا یو دویم زل چې هغه وجړل مخ کې هم په تبلیغ کې تلیو او په تبلیغ کې چې کله پاسې دو نوې جړل چې الله زستانه د تیر شو ګناونو معافي غواړم او نور به زمانه سو ګنا نه کیږي او په هغه وخت کې جړل یو او وس کته سو ګورې نو دا یو جړه چې دا هم په سوشل میډیا ډیره زیاته وایرل دا اسماعیل شاید چې کم دی هغه پکې جاړي مرګ حق دی هر چا راضي کومګ ګورل یعنی د یو غم خبر چې سړی واوري نو هغه ډیر زیات چې کم دی د جړه او دی موټ تزي نو الله تعالی دی د یو کم فیملی چې دا حغوله د زړه صبر ورکی او الله تعالی دی ورته دا سخت اسانه کی دغه کم د اسماعیل شاید تر چې هغه وفات شوه د ما غوښته تاسو سره دا خبر هغه شریک کم ان شاء الله بل ویډیو کم ملایو الله حافظ.